اسلام علیکم دوستو، یو کس تپوس کړی و چې نجیب مو کور کې موبایل یخت دی، مو په بار ملک یو مسافران یو، هغه کې مو سیم چولی دی او منې مو وټساپ ایمو کولاو کړي دي. داسې طریقه مو ته وښیه چې اسین ته څرین چوک یي، یعنی مه کېږي. اکثر کسانو سره غلطي کې لمبر ورسېږي، راشي ورته رین که نه، نو هغه طریقه چې مو ته وښیه چې چوک هم دې سیم ته رین کوي دې لمبر ته، نو هغه رین ورته مه رسي. بلکل داسې طریقه شته، دی دوی طریقې دي دوستو. که تاسو غواړئ چې څوک هم ورته رین کوي نه برسي ورته، دا تاسو بندولی شو ډېر اسانې طریقې سره. صرف تاسو وټساپ ایمو استعمالوو، نو افسون ورباندې تاسو بند او تاسو ته به څوک هم رین کوي هغه سیم ته، هغه لمبر ته به نه رسي. که بیا دا هم تاسو غواړو چې یاره موږ چاته کوم، هغه هم بند شي، هغه هم ورباندې بندېږي ډېر اسانې طریقې سره. په دغې ویډیو کې به زه ته ښیم دوستو ډېره اسانه طریقه ده. یو کس رانه تاپوس کړی او ما ویلې څه ویډیو جوړه کړم، چې دا چاته خو هم داسې ویډیو ضرورت وي، غواړي زړه چې دا مور بنې بند کړو، نو ډېر اسانې سره تاسو بندولی شو. ځکه انسان د غلطي کې لمبر لاږي، تاسو کور کې موبایل یخوي، نو رینګ ورته راتلی شي. که بندوئ تاسو، نو دا ویډیو مکمله وګورو، زه به دې کې ته طریقه وښیم دوستو. که ویډیو مو خوښه شوه، ضروري مخته شیر کړو نورو کسانو سره، داسې کسان به وي چې هغو ته خو به داسې ویډیو ضرورت وي، یعنې دا چانس زده کړي ونه. یو لایک به ضرور وکړو، ویډیو ضرور مخته شیر کړو. سیټ کې ګورو دوستو، زه ته اوس طریقه ښیم. تاسو به لاړ شو کال والا ځي ته، چې لمبر کوم ځای کې تاسو لیکو چا ته رینګ کوو که نه، دا سیټ کې ته لیدلی شي ما کولاو کړی دی. دې ته لاړم دوستو، اوس دې کې پاسه ګوټ کې درې ډاټ نشان لیدلی شي، ته دوستو لیدلی شي. په دې باندې به وکیکو تاسو، چې په دې باندې دوستو تاسو وکیکو انه باید تاسو ته راوځي سیټینګ لیدلی شي، ته دوستو په دا سیټینګ باندې به تاسو وکیکو دوستو. په دا سیټینګ باندې چې تاسو وکیکو دوستو، تاسو ته زښت ډېرې آپشنې راغلي. دې کې به تاسو څه وکړو، لاندې دې کې ما ته نشان کړی دی سپریمنټلی سروس، ته کسې لاندې اخري ته، په دې باندې به وکیکو دوستو. دره وخته دوستو، دې کې تاسو ته لیکلي لاندې کال بیرینګ لیدلی شي، ته کال بیرینګ دې باندې به تاسو څه وکړو، وکیکو دوستو. څه په دې باندې وکړو دوستو، دې کې اوس ما موبایل کې دا آپشن راغلو وایس کال کسې دا ویډیو کال. ډېرو موبایلو کې دا آپشن نه رسي، که ډېرو موبایلو کې دا آپشن رسي، ځکه زه ته هم بیا به تاسو غلط شو. دې باندې به تاسو وکیکو، څه دې باندې تاسو وکیکو دوستو، دا به کولاو شي دته کولاو شو ته دوستو ومنی. اوس دې کې دا دوې آپشنې دي، دا پاسه کوم دی دا چې تاسو بندوو، نو دینه به بیا رینګ نه چي دوستو. دا پاسه کوم سر کې دی، دا ما ولا نشان کړی دی، دا کس لیدلی شي. دا ورباندې تاسو څو بند کړو دوستو، بیا به دینه رینګ ورته نه شي تللی. د لاندې کوم لیکلی دی انکمینګ کال دوستو ومې لیدل، دغه د ګوټ کې کوم اخري ته کوم شاعري ده کسې دا اوس ما سره آف دی که نه، نو دا چې تاسو غواړو چې یاره چوک هم ورته رینګ کوي چې یاره ما کېږي ورته، نو دا آپشن ورباندې تاسو سره که کولاوي بندې کړو، بندې کولاوي کړو ورباندې، نو تاسو ته خو چوک هم بیا رینګ کوي نه کېږي. خو دې کې یوه طریقه دی دوستو، چې دا آپشن تاسو بندوو که څه زه ګوتې سره وایم دا پاسه اوټ ګوینګ کال دا ما سره ډایرکټ وشو، نو تاسو موبایلو کې به دا یا به پاسورډ وغواړي. ډېرو موبایلو کې دا پاسورډ غواړي، پاسورډ هغه چې تاسو له کوم موبایل یو هغه خپل یو پاسورډ وي، هغه ښه وي. تاسو بیا کوم لکه موبایل ته پاسورډ ورکړی وي، هغه به نه ټرای وکړو، یا به هغه شي دوستو، یا به څلور مدې تاسو زیرو زیرو ووایو، نو بیا به تاسو موبایل که پاسورډ یې درنه وغوښتو عالي که نه، که وی نه وغوښتو نو بیا خو خیر دی کې خنده چې د کوزه یو کوم دی که نه انکمینګ کال، لکه دې ته کوم کال کېږي. که دې ځای کې هم کېدای شي تاسو نه به یا پاسورډ وغواړي، پاسورډ وغواړي دوستو، تاسو موبایل ته ورکړي هینډ سیو ورکړو که نه وي، ایک دو تین چار ورته ورکړو، دا هم صحیح دی. ډېرو موبایل دې سره کولویږي، او ډېر موبایل څلور زیرو سره کولویږي دوستو. دا به تاسو نه وغواړي کله هم تاسو د مثال کې بند کړو هغه کال څه ورته نه ځي که نه، چې بیا تاسو کله هم غواړو چې یاره زه موږ کولوو، هغه پاسورډ به تاسو نه بیا دومتي هم غواړي چې یاره دا تاسو کولوو، هغه پاسورډ ورکړو چې تاسو پایله هم کوم ورته ورکړی وو. نو غلط نه شو، ځکه ما ته دا طریقه مکمله وښیله، ویډیو ستره شوه. نو که څوک هم غواړو چې یاره دا مو بند کړو، نو دوستو دا دوې آپشنې دي، اوټ ګوینګ کال د لاندې انکمینګ کال. نو تاسو دا باندې ډېر آرامې طریقې سره بندولی شو. څوک هم رینګ کوي تاسو ته، هغه د لاندې انکمینګ کال دی. که تاسو سره په موبایل کې دوه سیمونه وي، نو بیا ته همداسې آپشنې دوه درکړي وي، پاسه بې بېله درکړي وي، لاندې بې بېله درکړي وي، ته کومې اوبه نه هم ته غواړې چې موږ بند کړو، نو ډېر اسانې طریقې سره بندولی شو. امید لرم ویډیو مو خوښه شي دوستو. یوټیوب چینل مالا نجیب احساس په نامې باندې دی، ځانو سره سبسکرایب کړو. زه کله هم ویډیو اپلوډ کړم، بیا به تاسو ته ډېرې زر ملوېږي. وسلام.